Microsoft Word is a word processor. دا موږ سره یو word processor دی. صحیح ده که اوس word processor څه ته وایي؟ What is a word processor؟ دا څه شی word processor څه شی دی؟ word processor is used دا استعمالېږي word processor څه لپاره to check the spelling and grammar چې spelling او grammar چیک کړو موږ ورباندې چیک کړو. لکه مخکې به مینول کار و دا به چې کوم ډېر کار به وکړو لیکل به وکړو کسانو نامو سپلینګونه به تا غلط کړي وو. صحیح ده که نه؟ د کاټن سپلینګ به تا غلط کړی و د ګیلاس سپلینګ به غلط کړی و خو بس خلکو به وکاته وي زه مړه بس یې ټکي غلطي ده خبره نشته سړی به ورباندې پوه شو. اوس خو دنیا دومره مخکې لاړه چې ته مطلب یې سپلینګ چې کوم دی غونډې جملې معنی څه شی کوي بدلوي. نو دې لپاره دوی بیا ضرورت پیدا کړي چې یو ورډ پروسس څه کړي منځله راوړي چې کومې غلطي وشي رایټینګ هغه چې څه شي ګرامر یا سپلینګ هغه مطلب ختم شي. نو دې لپاره دوی څه جوړ کړ دا ورډ پروسسر یا جوړ کړ مطلب دا په ورډ باندې لفظ باندې یو عمل ور باندې کوي او ګوري چې آیا دا جمله ګرامیټیکلی یا سپلینګ وایز ټیک ده او که ټیک نه ده. نو ورډ پروسس از یوزډ ټو چیک د سپلینګ اینډ ګرامر. اوس ورډ پروسسر چې کوم دی دا کې غټه کوالټي دا ده چې دا بس تاله ګرامر او سپلینګ څه کوي چیک کوي. لکه مثال توګه باندې دلته لیکلي دي چې I has 3 computers ما سره څه دي 3 کمپیوټر دي. دا څه لیکل ګرامر وایر دا موږ سره څه ده کیسه خراب ده غلطه. نو I سره خو تاسو ګرامر ویلې have ورسره څه راځي have. نو اوس که دغه موږ سره ورډ پروسسر نه وای دا غلطي موږ د عام مینو رجسټر کې شوی وای یا بوک کې موږ دا غلطي شوی وای نو موږ به څه کړی چې موږ ته پته نه لګېده موږ ډایرکټ تېر شوي وای. خو دلته چې کوم دی موږ له ګرامر غلطي ورډ پروګرام چې کوم دی داسې ګرین لاین باندې تا له څه کړه انډرلاین یې کړه چې دلته غلطي ده. ګرین لاین چې کوم ذکر راغی پوه شوې چې دا څه شی دی د ګرامر غلطي ده. نو دا غلطي پوه شوې چې دا اوس دغه سمول څه شی دی طریقه هم دوی سره شته دی. که ته مینول کار کړې ته به غونډه پاڼه شلې صحیح ده که نه بیا بې لیکې دلته څه وکړه چې راشه او رایټ کلیک ورباندې وکړه صحیح ده که نه او صحیح لفظ یې چې کوم دی تا ډار کړه هلته چې هیو باندې ته کلیک کړې نو بس دا هیو به ولګي. خو بیا یې خبره دا ده چې کېدای شي چې بعض اوقات انسان داسې چې هغه د بل د ښودنې لپاره بل د زده کړې لپاره دا ګرامر غلط ولیکي څه ولیکي غلط. نو بیا پکار دی چې دا ته ټیک نه کړی چې یو وګوري چې هغه ته پته ولیکي چې غلط ګرامر موږ سره دغسې صحیح ده که نو بیا به څه شی کړی بیا ورته وایي چې دا راله غلطي اګنور کړه نو رایټ کلیک ورباندې وکړې اګنور آپشن هم شته ته څه شی کولی شي اګنور کولی هم شي. خو که صحیح کې یا هیو باندې به کلیک کړې نو ګوره ټول ګرامر یې تاله په سیکنډ کې صحیح کړه. نو هغه ډېره وخارې چې کومه وه ستا به پاڼه شلوله بیا به چې کوم کار کوه هغه نه یې ته څه کړې مطلب خلاص کړې. نو ګرامر غلطي یې دا ستا له ترې کړه. بل دا یې سپیلینګ غلطي سپیلینګ غلطي چېرته شوي نو هلته دې چې کوم دی څه شی کړی دغه ریډ لاین چې کوم دی دې سره به انډرلاین کړي چې دا تاسو څه غلطي ده سپیلینګ غلطي ده. اوس یو دا کمپیوټر سپیلینګ دی دوه ایګانې پکې زیات دي نو ګوره سپیلینګ ایرر راوستلی دی. دې البته ډاکومنټیشن چې کوم سپیلینګ دی دا موږ سره غلط دی. نو اوس موږ سره دا ورډ پروسیسر نه وای دغه ورډ پروګرام په هر یو لفظ باندې پروسس نه کولی یو عمل یې ورباندې نه کولی نو موږ ته به دا پته نه لګېده دا ټوله غلطۍ به موږ کړی او مخکې به څه کړ مخکې به دا کیسه وړی چې رایټ کلیک ورباندې وکړی صحیح ده که نه نو تا دې صحیح هغه مارکه سپیلینګ یې مارکه او که یونور کې نو اګنور شي اوس ورته تا څه کړه کمپیوټر کړه بل داسې موږ څه کړه هغه سپیلینګ هم ورباندې ټیک کړه. دلته راشي ډاکومنټیشن چې کوم سپیلینګ دی نو تا هر کې چې کوم یو هغه سپیلینګ ته غواړي ضرورت نشته ډاکومنټیشن سپیلینګ راکړي دا سپیلینګ یې موږ څه کې سیکنډ کې صحیح کړه. دا به بیا چې کله ته پوره ډاکومنټ ولیکې نو ته به څه کې ون ډاکومنټ به ته انسپیکټ کوې ګورې به چې کوم ځای کې ګرامر غلطي ده او کوم ځای کې موږ سره سپیلینګ غلطي ده په سیکنډ کې څه کوې ټوله غلطۍ ورباندې صحیح کولی شي. نو دا یې موږ یو غټ سهولت چا راکړه دغه هغه راکړه ورډ پروګرام راکړه. همدا وجه ده چې دنیا څه کوه کې ایو دا سړی نه کینی چې بس رجسټر کې لیکل کوه بلکې هغه سړی زیات خوښوي چې کمپیوټر باندې دا څه کوه دی ورډ پروګرام کې دی ماهر وي او ټوله غلطۍ یې فایل په مټه باندې چک کولی شي دی ایستی شي.